ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم ستاسې ورور ستاسې ملګری مصطفی نصري. تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم د پروډکټ هنټینګ فري ټولز اینډ ایکسټینشنز 11 کلاس ته. صحیح. نن دوستان یو بل ټول ده چې هغې باره کې غواړم تاسو سره خبرې وکړم. د هغې نوم فرسټ اف آل به زه په نوټ پیډ پروګرام کې ځان سره ثبت کړم، دلته به ولیکم. هغې وروسته به ځان سره دا ټول اډ کوو. انسټالیشن طریقه د استعمالېدو طریقه به انشاءالله په دې خبرې وکړو. نو دا اووم ټول ده. صحیح ده. د دې نوم څه شی ده؟ AMZ FBA calculator sorry FBA scout calculator AMZ FBA scout calculator. صحیح دا کلکولیټر دې دپاره استعمالوو چې موږ د یو پروډکټ هغه کې د پروډکټ ریلیټډ څومره انفارمیشن دی هغه پې چیک کوو. نو یوه بله خبره دوستانو تاسو سره کول غواړم هغه دا ده چې ګوره چې کوم یو ټول د هغې ټول فنکشن سیم وي. صحیح چې د کوم ټول فنکشن سیم مطلب استعمال طریقه یوه اوسي، نو کوشش کوئ په هغې کې تاسو اټ ا ټایم دواړه مه استعمالوئ. په یو وخت کې دواړه مه استعمالوئ. چې کوم فنکشن استعمال وي دواړه یو، نو د هغوی د جملې نه تاسو یو انتخاب کړئ، هغه یو استعمالوئ. صحیح شو. نو دا یو کالکولیټر ده AMZ FBA scout calculator چې تاسو کله خپل ګوګل کروم کې ولیکئ. نو دا څه لپاره استعمالیږي؟ لومړی به دا موږ د دې ایکسټینشن د دې اډ کوو. صحیح ده. د هغې وروسته چې مین استعمال ده هغه باره کې به انشاءالله خبرې وکړو. نو دا لومړی لینک ده، په دې باندې به زه کلیک وکړم. داسې به ما سره دا بل ویب سایټ اوپن شي، کروم ویب سټور دا به ما سره اوپن شي. د دې لوګو ته هم خیال اوسي. صحیح ده. زیاتره دې کې غلط هم اوپن کیدی شي. Amazon FBA calculator free by AMZ scout add to chrome add extension. نو دا تاسو کتلی شئ چې ما سره دلته اډ شه. زه راځم یو پروډکټ دلته اوپن کوم. هلته سمپل ورته لیکم چې سکیمر دا یو رقم سمسۍ ورته وایي، څه ورته وایي تاسو؟ خیر دا دوه دانې زه اوپن کوم د دې جملې نه، دا نور ټول بندوم. صحیح. نو د دې ټول باره کې که تاسو سره زه خبرې وکړم دوستانو، دې فایده څه شی ده؟ ګوره چې کله یو پروډکټ مو اوپن کړه د هغه وروسته ټول ځان سره هلته پین کړه. دا چې کله پین که دا کوم وخت کې کار کوي چې کله یو پروډکټ تاسې اوپن کړئ د هغې د پورته چې دا تاسو رن کړئ بیا د تاسې سره هلته کار کوي. ګوره دې کې ما سره څلور آپشن یې راکوي. ګوره رن AMZ scout calculator, find a product with profit, track keyword ranking, Amazon drop shipping and arbitrage by AMZ scout. خو زموږ ټول مین فایده څه شی ده؟ رن AMZ scout calculator. صحیح ده دوستانو. ګوره دې کې ما که زه هر یو دا که زه اوس دا بل اوپن کړم، زموږ خو دغه ټول کله اوپن کړم د دې به ما سره بل ایکسټینشن راځي چې دا به زه په ګوګل کروم کې اډ کوم. د دې په استعمال به انشاءالله کمینګ کلاس کې غږیږو. صحیح ده. نو زموږ مین استعمال چې ده د پروډکټ سمپل زه دې باندې کلیک کوم او په دې څه باندې کلیک کوم؟ رن AMZ scout calculator په دې باندې زه کلیک کوم. صحیح ده. ګوره داسې یو وینډو ما سره اوپن کېږي. دا ماته وایي ګوره د پروډکټ پرایس په مارکیټ کې دا اوس په څو خرڅېږي. دا د بای باکس چې کوم پرایس ده دلته ماته لیکي پاونډ کې خبره ده. taxes including که دې کې څه taxes ته ورکوي. صحیح ده. هم دلته ورکولی شي. product cost چې تا په دې باندې پوه کړم. shipping cost دا ګوره پروفیټ دپاره استعمالېږي. فور ایگزامپل دا دلته په مارکیټ کې په 14 پاونډ باندې خرڅېږي. فور ایگزامپل که ته وایې زه دا پروډکټ زه هم په امازون باندې خرڅوم، نو دا باید زه په څو کې واخلم چې ما د پروفیټ وکړي. صحیح ده. موږ سره shipping cost راځي، CPC cost راځي، monthly storage د امازون په دې پروډکټ باندې monthly storage څومره راځي، څومره فیس په دې راځي. بل fulfillment fee د امازون څومره راځي په دې پروډکټ باندې، په انډیویژوال پروډکټ باندې referral fee څومره راځي. دا د هر یو کیټګري جدا جدا اوسي. estimate monthly sale. صحیح ده. بل measurement system دا هم تاسې کتلی شئ. product weight دا product size دا product weight هم دلته دوباره دلته شو کېږي درته په دا هم ګرام کې ده، دا هم ګرام کې ده. I think دومره مې لس ګرام کې فرق ده. او خیر ډیټ فرست اویلیبل چې مارکیټ ته دا په کوم تاریخ راغلی دا پروډکټ. ټوټل FBA فی په دې پروډکټ کې د ټوټل FBA فی څومره راځي. پروفیټ پر یونټ، نیټ مارجن، ROI N/A، اسټیمیټډ منثلی پروفیټ. اوس ګوره دې کې به څنګه فور ایگزامپل دا پروډکټ د په 14 پاونډ تقریبا په 14 پاونډ باندې خرڅېږي. نو دا که فور ایگزامپل زه د مارکیټ نه دا په 15 پاونډه کې واخلم، نو دې پروډکټ کې بیا زما پروفیټ څومره شه؟ اسټیمیټ منثلی پروفیټ. ګوره دې کې زما 3.10 پروفیټ شه. اوس ګوره که تاسو وایئ چې دا په 15 ما واخیست او په 14 خرڅېږي، نو تقریبا دې کې خو ما 9 روپۍ پروفیټ وکړه. نه، دې کې د امازون خپل فیس ده. امازون د نه خپل فی کټ کوي، باقي چې کومې روپۍ دي هغه ستا پروفیټ کې راځي. راځم دا په یو بل پروډکټ تاسو هم چې کول غواړم.
که زه یو سمپل یو پرفیوم پروډکټ تاسو اوس چې کول غواړم ولیکم چې پرفیوم فور مین اگزامپل ما سره پرفیوم کړي راغلل له دې جملې څخه زه یو پرفیوم سلیکټ کوم یو به دا اوپن کړم او بل به ورسره دا اوپن کړم دا دوه پروډکټ ما اوپن کړي صحیح شو دا پروډکټ ده کراس کوم صحیح اوس ګوره دا په دې مارکیټ کې په 15 پاونډ باندې خرڅېږي دا پروډکټ نو اوس که ته وایې چې دا مارکیټ نه دا ماته په 100 روپۍ تمام شي دې کې زما ګټه څومره وي اوس په 15 پاونډ دا په مارکیټ کې خرڅېږي او سیلرز پکې یو سیلر ده بل دا پروډکټ که زه اوپن کړم دې کې امازون هم ده نو فار ایگزامپل دا پروډکټ په 40 پاونډ یا دې پروډکټ باندې به مثال درکړم په 15 پاونډه خرڅېږي دا پروډکټ صحیح ده او وایي چې مطلب دې پروډکټ کې ته انالیسیس کوي نو راشه په دې باندې کلیک کوې په رن AMZ سکاوټ کالکولیټر په دې باندې کلیک کړه ګوره پروډکټ پرایس په 15 پاونډ باندې ده فار ایگزامپل پروډکټ کاسټ چې تاسو د مارکیټ نه په څو کې تمامېږي چې یو برانډ ډسټریبیوټر او هولسیلر نه تاخلي فار ایگزامپل 15 په مارکیټ کې ده ما ته تمام شو په 20 پاونډ کې صحیح په 20 پاونډ کې نو دې پروډکټ کې زما نیټ مارجن څومره ده هغې باره کې به ته ووایم ګوره بیا دوباره واښې دا د پروډکټ پرایس چې کوم په مارکیټ کې خرڅېږي بل ټیکسز انکلوډینګ که بیا په دې پروډکټ باندې صحیح ټیکسونه راغلي هم دلته ورکولی شي صحیح ده که 1% 2% 30% ټیکس یا دلته ورکولی شي شپینګ کاسټ کم ته ورکولی شي چې کوم 3PL کاسټ راځي تھرډ پارټي لاجسټک چې کوم لیبلینګ کوي صحیح ده CPC کاسټ دا دومره ضرورت دی نه چې دا کله اډورټایزمنټ کې راځي دا منثلی سټوریج بل د دې پروډکټ منثلی سټوریج 100 روپۍ راځي چې امازون دا پروډکټ د امازون په ویر هاوس کې ساتي نو په دې دومره خرچ راځي پر یونټ فولفلمنټ فی د امازون په فولفلمنټ فی فولفلمنټ دی ته وایي چې دا پروډکټ چې کله یو کسټمر ته شپ کېږي د هغه پیکینګ شپینګ څومره وي ریفرل فی څومره راځي د دې پروډکټ دومره د دې ریفرل فی راځي اسټیمیټ منثلی سیلز چې دا د میاشتې څومره خرڅېږي 100 پیسز خرڅېږي چې دا 340 دا د میاشتې 340 دا خرڅېږي یونټ نور دا معلومات دي ګوره ټوټلی وی پی په دې پروډکټ کې ټوټلی وی دومره فی راځي پروفیټ پر یونټ چې یو یونټ کې دا د پروفیټ څومره ده که دا شیټ چې ماته په 20 پاونډه د مارکیټ نه تمامېږي دې کې زما څومره پروفیټ ده 15 که دا زه ورته وایم چې ماته په 15 پاونډ کې دا د مارکیټ نه تمامېږي دا پروډکټ بیا زما پروفیټ به خامخا زیاتېږي نیټ مارجن زما ده صحیح ده ROI مطلب ریټرن آن انویسټمنټ چې ته څومره انویسټمنټ وکړې ستا په انویسټمنټ باندې څومره فایده شوله دلته کتلی شي تاسو اسټیمیټ منثلی پروفیټ چې د میاشتې د منثلی څومره پروفیټ په دې پروډکټ کې راځي دلته تاسو کتلی شئ صحیح ده که دا پرایس تاسو زیاتوئ نو پروفیټ به بیا کمیږي که 20 روپۍ پروډکټ مارکیټ نه تمامېږي نو ستا پکې دومره پروفیټ ده صحیح فایند بیسټ سپلایر په دې پروډکټ لپاره که تاسو غواړئ چې بیسټ سپلایر دې ته را پیدا کړئ نو تاسو ته ډایرکټ علي بابا ته ریډایرکټ کوي نو خیر علي بابا نه به دې پروډکټ سپلای نه کوئ په دې چې دا یو برانډ پروډکټ ده چې کله تاسو خپل برانډ لانچ کوئ امازون د دې مقابله کې یو خپل برانډ په امازون ته لانچ کوئ ایوډي پرفیوم دې ته وایي دا ډېر ښه پرفیوم دي واقعا نو بیا به تاسو خپل یو برانډ په علي بابا کې جوړوئ صحیح ده که نه علي بابا سوچ دلته هېڅ هم نه کوي که چېرته یو خپل برانډ د دې په مقابله کې مارکیټ کې د جوړوي نو هلته صحیح ده کوی شي نو دا د برانډ پروډکټ ته د علي بابا نه نشي سورس کولی صحیح نو دا د دې آپشن دوی ته ورکړی و دلته دا د دې مکمل استعمال و صحیح شو دوستانو صحیح شو دوستانو نو دا ول د چې کوم ټول موږ ویلی چې AMZ امازون ریوینیو کالکولیټر او یا که موږ خپل دا اوس چې کوم دې باره کې خبره وکړه چې امازون بیا سکاوټ کالکولیټر صحیح شو نو دا د دې پوره انفارمیشن ول چې د یو پروډکټ په باره کې تاسو ته پوره معلومات درکوي نو یو خبره بیا هم زه کومه ګوره چې هر یو ټول د هر یو ایکسټینشن دا ټول تھرډ پارټي ټولز دي صحیح ده دا سره موږ ته ډایرکشن راکوي چې دا دې طریقه باندې دا پروډکټس پاره کې انفارمیشن ته درکوي وګوره دا 100% رایټ نه دي څه ده نه ایگزیکټ تا د 100% معلومات درکوي دا سره تا یو ډایرکشن درکوي نور خپل کنسپټ کلیرول لپاره دا استعمال کوي دا د استعمال ده نو په دې به باید 100% تاسو باوري نه اوسئ چې 100% تاسو دا پوره معلومات درکوي دا صرف تاسو یو ډایرکشن درکوي چې د پروډکټ په باره کې معلومات چې کول لپاره نو دا و د نن ورځې درس product hunting by free tools and extensions چې AMZ FBA سکاوټ کالکولیټر موږ خبره وکړه ان شاء الله روان کلاسونه به نور ټولز هم ډسکس کوو
نو مننه کوم، تر بلې ویډیو الله حافظ.